سلام زموږ د دې مهال خبرونو ته ښه راغلاست. په سر کې پام وکړئ د مهمو خبرونو سرچکو ته. په ترکیه کې طالبانو ته د دفتر د جوړېدو په اړه د افغان دولت هیله مندي. له طالبانو سره د مستقیمو خبرو په اړه د بریتانیا د پارلمان څرګندونې. او د منځني ختیځ په هیوادونو کې له دولت ضد مظاهرو سره د ایران تړاو. اوس هم پوره خبرونه ویاند سمیع الله جلالزی. جمهوری ریاست په ترکیه کې د طالبانو لپاره د دفتر جوړېدو ته هیله مندی. د جمهوری ریاست د ملي امنیت سلاحکار وایي افغان حکومت د ترکیې لخوا په نوموړي هیواد کې د طالبانو لپاره د دفتر له پرانیستلو هرکلی کوي. بلخوا یو شمیر کارپوهان په ترکیه کې د طالبانو لپاره د دفتر جوړول یو سیاسي حرکت ګڼي. له یو کال وروسته یو ځل بیا په ترکیه کې د طالبانو د نمایندګۍ د دفتر د پرانیستل کېدو خبره کېږي. که څه هم طالبان تر اوسه په دې اړه غبرګون نه دی ښولی، خو رنګین دادفر سپنتا په دې وروستۍ کې له رسنیو سره په خبرو کې ویلي چې د نمایندګۍ دغه دفتر له وسله والو مخالفینو سره د دولت په خبرو کې اسانتیا رامنځته کوي او زیاتوي ترکیه د افغانستان د خلکو او حکومت لپاره د باور وړ هیواد دی. په هغه صورت کې چې له ښکېلو ډلو سره خبرې ترسره کوو، نو ښه دا ده چې هغوی یو مشخص ځای ولري. د افغانستان دولت لخوا د طالبان لپاره د یو ځانګړي تعریف نشتوالی تل مطرح دی چې یو شمېر کارپوهان پر دولت په نیوکې سره وایي افغان دولت لومړی باید د طالبانو په اړه یو روښانه تعریف وړاندې کړي. طالب وقتی که میگیم کدام طالبا؟ ما طالبایی داریم که اونا در سپورت پاکستان قرار دارن، طالب داریم که مردم و کشورهای دوستی که با ما ایجا هستن برای از اونا القاعده خطاب میکنن، میگن وابسته به القاعده است. طالبایی که اونا به اصطلاح توسط این مردم و یا مردم ما سپورت ندارن، به خاطر چی که یک تعریف خاص پیدا نکرده که یعنی طالب کیست، چه برنامه سیاسی. په ترکیه کې د طالبان لپاره د نمایندګۍ دفتر رامنځته کول څرنګوالی تیر کال په یو سیمه ییزه غونډه کې مطرح شو، خو په دې وروستیو کې د رپوټونو له مخې د سولې د عالي شورا یو ویاند ویلي چې ترکیې منل د افغان دولت او طالبان ترمنځ د خبرو کوربتو وکړي. د بریتانیا پارلمان له واشنګټن او لندن څخه غواړي چې د طالبانو له مشرانو سره مستقیمې خبرې وکړي. د بریتانیا د پارلمان د بهرنیو اړیکو کمیټه له طالبانو سره د امریکا د افغان حکومت په خبرو کې د متحدو ایالاتونو ونډه ډېره اغېزناکه بولي. بلخوا په داسې حال کې چې ولسمشر کرزی له طالبانو سره اړیکې ځنډنې ګڼي، خو ټینګار کوي چې افغان حکومت له خپلو لویدیځو ملاتړو سره یو ځای له طالبانو سره په اړیکه کې دی. د بریتانیا د بهرنیو اړیکو کمیټه خبرداری ورکوي په افغانستان کې به د ترهګرو په خلاف پوځي عملیات بری ته ونه رسیږي او د سیاسي فعالیتونو پراختیا په هیواد کې اوسنۍ ستونزې له منځه وړلی شي. دې کمیټې د یو رپورټ په خپرولو سره لیکلي چې د پوځي عملیاتو زیاتوالی په افغانستان کې د سیاسي حل لارې د موندلو لپاره هڅې له ستونزو سره مخامخ کوي. په دې رپورټ کې ټینګار شوی د امریکا او بریتانیا دولتونه په افغانستان کې د شته ستونزو د له منځه وړلو لپاره باید له طالب مشرانو سره مستقیمې خبرې وکړي. متاسفانه ما باز هم یک بار دیگر قربانی سیاست‌های نادرست و پرگماتیستی کشورهای زیدخل در مسائل افغانستان میشیم. افغانستان باز هم میخوایم تکرار بکنم که با یک استراتژی بسیار دراز مدت برای حل مشکلات خود ضرورت داره که نه تنها در سطح کشورهای تصمیم گیرنده بلکه در سطح کشورهای منطقه و خود مردم افغانستان که تصمیم گیرنده های اصلی باید باشند باید طرح شود. لابل خواه ولسمشر کرزی د بریتانیا یو تلویزیونی چینل سره په خبرو کې وایي افغانان او د هغې لویدیځ ملاتړي په اوسني وخت کې له طالبان سره په تماس کې دي. په اوسني وخت کې تماسونه روان دي، له بده مرغه دغه تماسونه مشخص ادرس نه لري. د بریتانیا د پارلمان د بهرنیو اړیکو کمیټه د دغه هیواد له لوړ پوړو چارواکو غوښتي چې له طالب مشرانو سره د خبرو او په افغانستان کې د سیاسي بهیر د برابرولو لپاره خپلې هڅې پراخې کړي. په نړۍ کې د عدالت د تامین لپاره د خلکو پاڅونونه کولی شي د افغانستان پر حالت هم اغیز وکړي. د بشري حقونو خپلواک کمیسیون وایي افغانان نور د تېرې یوې پېړۍ ځان غوښتنه نه مني. دغه کمیسیون زیاتوي افغانان اوس د عدالت د پلي کېدو په اړه پوره معلومات لري او له دې وروسته به د سیاسي جوړجاړیو قرباني نه شي.
بعد از حال که چی پرابی هوادونو پا تیرابی تونس، مصر، یمن، عمان، لیبیا، بحرین او اردن که ولیسی پاتسونون پرخشوی او لعمله دیدو هوادونو پا سلگون و سیدون که مده او تاپیان شول ده نمور هوادونو پا زرگون و تنه او سیدون که بکوره شویدیم ده بشر یکون خپلوا کمیسون ده پاتسونون پا افغانستان که ده عدالت ده چنگف لپار اغیز منگرنیم د بشری حقوقو خپلواک میشن وای که افغان حکومت په هر ډول سیاسي معاملو کې د خلکو غوښتنو ته پام و نه کړی دغه پاتونه به د افغانستان پر وضعیت هم اغیزه وکړي. این قرن گذشته نیست. مؤاخذه های مردم جهان میبینیم برای تطبیق عدالت و مردم افغانستان آگاهی کافی دارن از تطبیق عدالت در افغانستان. یعنی مردم اقناعت داده نمیتونن، ممکن است اینا سازش بکنن، چند تا وزارتخانه رو به یک هستگه بتن، ولی ممکن نیست که او دوره دکتاتوری که در قرن گذشته بود سر مردم افغانستان دوباره اعمال شود. نماره کمیسیون زیاتای افغانان هیچ دول دکتاتوری نمانیم. ممکن است که مردم این حرکت ها به تاثیر باشه سر مخصوصا سر افغانستان، چون حرکت هایی که در کشورهای اسلامی میشه و خصوص در کشورهای اسلامی و در کشورهای عربی خواسته نخواسته سر مردم سر وضعیت افغانستان تاثیر میکنه. دا په داسې حال کې دی چې لدې مخکې د سولې د عالي شورا رئیس برهان الدین ربانی هم خبرداری ورکړی و که دینی عالمان په ټولنه کې د مشرتابه رول ونه شي لوبولی دا وضعیت واګې به د فیسبوک او انټرنیټ ځوانانو په لاس کې شي. شکی نیست که اگر علما جای خود بگذارن، مرجعیت و رهبریت خود به دیگرها بگذارن، یگان وقت میشه که به اصطلاح جوانای فیسبوک و انترنت باز رهبری جامعه و تحولات اونا با دوش میگیرن. امروز ما میبینیم اگرچه حضور علما قوی هم هست، اما ده ای تحولات اخیری که در تونس، مصر، لیبیا صورت گرفته، یک تعداد اگرچه جوان ها هم پرورده های امو دعوتگرای مسلمان بودن، اما قیامه ها را اونا دارن که با کلی سازماندهی میکنن. در خغلی ربانی اشاره تر دیر پوتونس هم مصر که وروسته بدلون نوتوان چه دو پاتسونون لامالای مشری با دلش بیدم. در فیسبوک و تویتر پشان طولنیز شبکه چه کارکون که پنرده که میلیونون کسانو ترسیگی پا دی وروسته که پا سیاسی و طولنیز بدلونون که در پیغام رسون کرول با ولی دیم. متحد ایالات باید لافغانستان سر خپل مرستی کمی کری پا افغانستان و منځنی ختیځ کې د نړیوالو ځواکونو یو امریکایي قمندان وایي چې د افغانستان د پراختیا لپاره د امریکا د مرستو د لګولو څرنګوالی ناکام دی. نوموړی د کجکي بند بیا رغونې ته اشاره کوي او وایي چې دا مرستې بې ارزښته دي او زیاتوي چې له دې مرستو سره په پای کې طالبان ګټه پورته کوي. بلخوا د اوبو او انرژۍ وزارت د کجکي بند د بیا رغونې په اړه د امریکا مرسته اغېزناکه بولي. په داسې حال کې چې امریکا په پراخو حد سره کابو سل میلیون ډالر د کچکي د برېښنا د بند بیا رغولو لپاره بیل کړي دي، خو یو شمېر امریکایي کارپوهان دغه پروګرام ګټور نه ګڼي او وایي هغه برېښنا چې په دې بند کې تولیدېږي نیمایي د طالبانو تر واک لاندې سیمو کې کارول کېږي. د هغوی په وینا د دې بند په بیا رغونې سره به ترهګر وتوني چې د برېښنا له مصرف څخه له خلکو مالیه واخلي او د کوکنارو کښت ته مخه کړي چې دا د طالبانو د تمویلولو اصلي سرچینه ګڼل کېږي. امریکا باید افغانستان سره خپل مرستې کمې کړي ځکه دغه مرستې په نهایت کې طالبان سنبالوي او د امریکا موخه چې د جګړې پای ته رسول او خپل هیواد ته د امریکایي پوځیانو ستنول دي نه پوره کوي. د بل خوا د اوبو برېښنا وزارت مرستیال د دغو څرګندونو په ردولو سره د کجکي د برېښنا د بند په بیا رغونه کې د امریکا مرسته ګټوره ګڼي. پیغام به تدیس که برق از مناطق نامن تیر میشه، مردم احالی اون منطقه اونا خصمان از برق استفاده میکنن، اما این دلیل شو نمیتونه برازی که فرزن پروژه را مکمل بگن که پروژه غیر اقتصادی است. سال گذشته توربین انتقال دادن و فقط دو ماه پیش قرارداد ساختمان از با کمپنی بلک انویز طریق UCIRI قرارداد شد و کار جریان دارد. مارک مویار وایي امریکا باید خپلې مرستې په لنډمهاله امنیتي موخو نه بلکې په بنسټیزو کارونو او د دیموکراسۍ په برخو کې د اوږدمهاله پروګرامونو لپاره ترسره کړي. یوازې د ملګرو ملتونو امنیت شورا کولی شي د ملګرو ملتونو له تور لید څخه د طالبانو او القاعده د غړو نومونه لرې کړي. د ملګرو ملتونو په سازمان کې د افغانستان دایمي استازي او سفیر له تلونیو سره په یوې ځانګړې مرکه کې وویل هیوادونه یوازې کولی شي له دغه لست څخه د نومونو د کېدو لپاره وړاندیز وکړي. نوموړی وایي د روسیې په شان د امنیت شورا یو شمېر دایمي غړي وایي چې له طالبانو سره خبرې اترې باید د دې لامل نه شي چې د ملګرو ملتونو له تور لست څخه د القاعده د غړو نومونه لرې شي.
په داسې حال کې چې افغان حکومت په دې وروستیو کې د ملګرو ملتونو د امنیت شورا له تور نوملړ څخه د څلوېښتو طالبانو د نومونو د ایستلو غوښتنه کړې، په ملګرو ملتونو کې د افغانستان سفیر او دایمي استازی وایي په دې وروستیو کې د هېڅ طالب او د القاعدې د غړي نوم له دې نوملړ څخه نه دی ایستل شوی، او آن د حقانی د یو زوی په ګډون د یو شمېر طالبانو نومونه په دې نوملړ کې زیات شوي دي. روسیه پیوسته تاکید شی بوده که مصالحه نباید به قیمت از بین رفتن لست سیاه تمام شود، یا در مورد از اینکه کی از لست 1267 لست القاعده و طالبان بیرون کشته شود، بعضی از اعضای شورای امنیت از جمله روسیه یک ملاحظاتی داشتند، یا گاه گاهی اگر بعضی از اعضای غیر دائمی شورای امنیت از جمله برخی از کشورهای عربی بودند تاکید بیشتر بر مصالحه داشتند. لابل خو خغل تنین په 2000 میلادی کال کې د ملګرو ملتونو په امنیت شورا کې د غړیتوب لپاره د افغانستان د کاندیدو خبر ورکوي. علاوه بر حضوری که ما فعلا داریم، یک گام بسیار اساسی برداشته شده که برای ما به عنوان یک کشور به نظر ما حائز اهمیت بزرگ و تاریخی است. هفته گذشته گروه آسیا، یعنی کشورهای آسیایی در ملل متحد، نامزدی افغانستان را که ما ارائه کردیم بر عضویت شورای امنیت در سال 2020 تایید کردند. پا ملګرو ملتونو کې د افغانستان سفیر او دایمي استازی له افغانستان سره د مرستې په لاره کې تر یو بل کال پورې د دې سازمان د ماموریت د غځولو خبره کوي. د نوموړي په وینا د کابل د موافقې پر بنسټ افغان حکومت باید تر 2014 میلادي کال پورې د امنیتي مسؤلیت د ترلاسه کولو توان پیدا کړي.